د 70 الیکشن باره کې ویلی شي چې دا ډیر پاک الیکشن و. تر اوسه پورې پاکستان کې څومره الیکشن شوي دي نو د جنرال یحیی خان په قیادت کې دغه الیکشن چې کم شوی دا ډیر پاک. په مغربي پاکستان کې د بوټو صاحب اکثریت او په مشرقي پاکستان کې د شیخ مجیب الرحمن اکثریت. شیخ مجیب الرحمن د اسمبلی اجلاس راوغوښتو نو بوټو صاحب دا وایي چې که چېرې دې اجلاس له څوک لاړو نو په خپلو خپو به واپس نه راځي. زه دلته چې سوچ کوم نو زه وایم چې نورو سیاسي پارټو هم دلته کمزوري ښولې ده چې د شیخ مجیب الرحمن اکثریت او هغه اجلاس راوغوښتو نو په کار دا وه چې که هغه عوامي نیشنل پارټي وي، که هغه جماعت اسلامي وي، که هغه جمعیت العلماء اسلام وي، که نورې پارټۍ هغه زمانه کې وي، په کار و چې هغې هغه اجلاس له تللی وي او د جمهوري رایې قدر شوی وي خو هغه قدر ونه شو. او بل دا زما خیال دی بعضې د کیدای شي ما سره پکې بعضې خلک اتفاق وکړي څوک به ونه کړي خو د دې دا یقین نه و چې هندوستان به راځي او د بنګالیانو امداد به کوي او بنګال به زموږ نه جدا کېږي. کني داسې به نه یحیی خان کړي او نه به بوټو صاحب کړي. د دې دا خیال و چې دا کمزوري خلک دی او موږ به په زور باندې دباو کړو نو هغې نه جنګ جوړ شو او د 71 د جنګ په نتیجه کې بنګال زموږ نه جدا شو. نو د دې شاته که وګوري نو د سیاسي رای قدر ونه شو نو اختلاف زیات شو او زموږ ملک دوه ټوټې شو. بوټو صاحب د مغربي پاکستان وزیر اعظم شو او شیخ مجیب الرحمن هلته حکومت جوړ او ډېره تباهي پکې وشوه، د خلکو بېعزتۍ وشوې، وجل پکې وشو، وینې پکې تویې شوې او د بنګالیانو زموږ منځ کې ډېر لوی نفرت جوړ شو. او حمودالرحمن کمیشن رپورټ هم په دې شته نو هغې کې دا ښیي چې زموږ نه ډېر زیاتي شوي دي چې هغه د بنګال د جدایۍ سبب وګرځي. بهرحال بنګال لاړ، مغربي پاکستان کې بوټو صاحب وزیر اعظم شو. بوټو صاحب ډېر لوی چینجز راوست. زموږ د کلاسیکل ایج نه د ماډرن ایج ته چې موږ راوړېدلي یو یا که زه ووایم چې پولیټیکل اویرنس د بوټو د وجې راغلی دی نو هغه ډېر لوی دی. خلکو جلسه وپېژنده، خلکو سیاست وپېژندو، خلکو سیاسي شعور بوټو صاحب خلکو له ورکو. زموږ په علاقه کې که تاسو وګورئ نو سیاسي شعور د باچا خان نه شروع شوی دی او د دې نه مخکې چې کوم زموږ پښتانه مشرانو ملک احمد بابا دی، ګجو خان بابا دی نو د هغې هم یو سیاسي او دغه ویژن و. خوشحال بابا دلته ډېر لوی کنټریبیوشن کړی دی او بیا باچا خان بابا دی خو بیا زیات شعور چې دی د ماډرن ایج او بوټو صاحب راوستی دی. بوټو صاحب په 1977 کې انتخابات وکړه. هغه انتخاباتو کې ډېره زیاته داندلي وشوه. اوس هم زه وایم د بوټو صاحب دومره پاپولرټي وه که دا داندلي هغه نه وی کړی نو بیا هم د هغه حکومت امکانات وو. کیدای شي هغه یېرېدو چې کیدای شي زما حکومت جوړ نه شي نو هغه داندلي وشوه او د داندلۍ خلاف دا ټولې پارټۍ یو ځای شوې د قومي اتحاد په نوم او په پاکستان کې الغاو تلغاو جوړ شو او دا ویلی شي چې د دې ټولو پارټو بوټو سره د معاهده کېدونکې وه چې په دې کې جنرال ضیاء الحق مارشل الله راوسته، بوټو یې ګرفتار او په دغې باندې هغه سیاسي اړې ګړې ختم شو. ولی خان دی او چې کوم سیاسي قیدیانو د جمعیت العلماء اسلام د نورو پارټو چې کوم د بوټو صاحب نو خوښ نو هغې د یو تسلسل نه په جیلونو کې او ډېر زیاتي ورسره هغه جیلونو کې بوټو صاحب حکومت کړي هغې را خلاص شو. اوس دلته ولی خان چې دی نو ټول عمر عوامي لیډر پاتې شو، هغه اسټیبلیشمنټ سپورټر چېرې نه و پاتې شوی. خو په دقه وخت کې چې بوټو صاحب هغې راګیر کو نو ولی خان دوه درې خبرې داسې کړې وې چې هغه د بوټو په نیولو خوشحاله و او هغه د ضیاء الحق په مارشل الله خوشحاله و. خو چې څه موده تېره شوه او هغه ته دا پته ولګېده چې یاره دا کیسه خو اوس بل طرف ته لاړه، زه خو جمهور سړی وم او اوس مارشل الله سره سپورټ زما راځي نو هغه بیا یو څو خبرې داسې را دغه کړې چې ضیاء الحق یو تقریر کې ووایي چې جمهوریت په اسلام کې نشته. نو د ولی خان پاپولر لیډر او د پاپولر لیډر سټیټمنټس چې دا هم پاپولري نو هغه په خپل تقریر کې ووایي ولی خان چې جمهوریت نشته په قرآن کې یا په اسلام کې نو مارشل الله هم په اسلام کې نشته. نو د هغې نه پس بیا هغه دغه شروع کو. خو دغه وخت کې چې که بوټو صاحب سره سیاستدانانو مرسته کړې وې نو کېدای شي هغه پانسي شوی نه وي او دومره لوی لاس په دې ملک ته نه و شوی. ځکه چې یو تکړه مخالف چې دی سیاست کې دا هم ستا د جمهوریت معیار اوچتوي. د اجمل بابا یو شعر دی، تا چې دي زما په سر منلي د رقیب سره، تا چې دي زما په سر منلي د رقیب سره، دا د مینې لوبه
که تا غواړي نو ما هم غواړي. یا پښتنو هیر نه کې دا ستاسو ملنګې خټک وخت به درنه داسې لیونی ګورې بیا هم غواړي. نو بنیادي خبره دا ده چې یو د سیاسي شعور او د سیاسي مکتب فکر خلک هغې که د سیاست مرسته ونه کړي او د مارشل لاګانو مرسته وکړي نو دا بس جمهوریت ته او سیاست ته ډېر لوی نقصان وي. نو دغه وخت کې عوامي نیشنل پارټۍ که نورې سیاسي پارټۍ وي خو عوامي نیشنل پارټي به موږ ځکه یادو چې ولي خان د اپوزیشن لیډر و او سټرانګسټ پولیټیشن په دغه زمانه کې. نو هغې د بوټو صاحب مرسته ونه کړه او الریډي هغې سره ریزنز وو. بوټو صاحب هغې ډېر تنګ کړي وو او بعضې خلک وایي چې دوی به ژوندي واپس راځي نه د بوټو صاحب د جیلونو نه. نو یو خوا دغه خبره هم وه او بل خوا دا خبره هم وه چې سیاست بیله او ټوپک وګټله.